سپری چینل دونکو سلام سړی مشه په مکرې سو تازه لاندې مهم خبرونه تا چرواکی وای د ننګرهار چینه ولسوالۍ کې شپږ طالبان وژل شوی د ننګرهار چرواکی د دغه ولایت په چینه ولسوالۍ کې د شپږ وسلوالو طالبانو د وژلو خبر ورکوي د ننګرهار د ولی مطبوعاتي دفتر ازادې روډ ته پاستول شوی معلوماتو کې ویلي چې تیر شپه د دغه ولایت د چینه ولسوالۍ په ممندره کې شپږ وسلوال طالبان وژل شوی دی دغه دفتر دا کړی چې لوجل شوی وسلوالو طالبانو په سیمه کې ګڼ شمېر وسلې او مهمات هم پاتې دي هاخوا د وسلوالو طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد بیا رسنیو ته پاستول شوی معلوماتو کې دا کړی چې تیره شپه د چین ولسوالۍ په ممندره تنګي سیمه کې د افغان حکومت پر څو پوستو بریدونه کړي او په خبره یې څلور حکومتي پوستې ترې نیولې دي یادونه ور ده چې په چین سپین غار او هسکا مینه کې په دې وروستیو ورځو کې د افغان حکومت او وسلوالو طالبانو ترمنځ نکتو راپورونه زیات شوي چې پکې یو تر بل د زیان وختو ادعا کوي بلخوا مسندور طالبانو ته وایي که افغانان یاست نو د پاکستان په وینا خپل خلک مواجنئ د پاکستانی پارلمان او د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکې غړي مسندور په شمالي وزیرستان کې د خړکمر پیخي په یاد جوړ شوې پراخې غونډې ته په خبرو کې پر طالبانو توند نیوکې کړې دي او ترې پوښتلې دي چې که چېرته په رښتیا هم د اسلام لپاره کار کوي نو ودې وایي چې اسلام په افغانستان کې ډیر قائم دی او که په پاکستان کې نوموړي د خپلو خبرو پر دوام زیاته کړې دا ډیر عجیبه ده چې طالبان په پاکستان کې جګړه نه راوګڼي خو په افغانستان کې بیا خپلې جګړې ته د جهاد نوم ورکوي او د 219 کل اردو وایي فاریاب کې طالبانو و ملکیان وژلې افغان چرواکي د فاریاب په قیصر ولسوالۍ کې د و ملکي وګړو د وژل کېدو خبر ورکړای د 219 کل اردو ویاند محمد حنیف رضایی رسنیو ته پاستول شوی پیغام کې ویلي دغه کسان تیر ورځ د ولسوالۍ پر بازار د طالبانو لخوا د هوان مرمۍ د وشتلو له کبله وژل شوی دی لیدونکو دا تر دې مهاله لاندو مهم خبرونه چې مو اوریدل تر بیا ښې چارې لوی عالم مالشه